مجبوری وي خو ولې دا د مجبورۍ حد دی یار رانه سپورې شونډې وځي د نستۍ حد مجبوري وي خو ولې دا د مجبورۍ حد دی یار رانه سپورې شونډې وځي د نستۍ حد دی ما په خندا هم څوک د ځان نه متاثره نه کړل ستا په جړا کې هم لیلا د موسیقۍ حد دی په رڼا ورځې چېرته خپله درخو ونه لیده زیشانه په رڼا ورځې چېرته خپله درخو ونه لیده په شپه راځي او په شپه ځي د مزدورۍ حد دی ستا لاس کې جام او د پښتون د بچو تشې کلمې د اسلامي ملک د باچا د بدماشۍ ستا لاس کې جام او د پښتون د بچو تشې کلمې د اسلامي ملک د باچا د بدماشۍ حد دی تا ټول غنم خمبو ته یوړل تا به څوک معاف کوي منیر همدرد صاحب تا ټول غنم خمبو ته یوړل تا به څوک معاف کوي یوه دانه هم په قانون کې د غلطۍ حد دی تا ټول غنم خمبو ته یوړل تا به څوک معاف کوي یوه دانه هم په قانون کې د غلطۍ حد دی او چې زما کټ د کوره ووتو په ویر او ناتار په داسې وخت کې دې راووته ډولۍ چې زما کټ د کوره ووتو په ویر او ناتار په داسې وخت کې دې راووته ډولۍ حد دی چې پرهیزګار خلک هم داغي داغي شول تقوا منم خو د پستو شونډو جینۍ حد دی چې پرهیزګار خلک هم داغي شول تقوا منم خو د پستو شونډو جینۍ حد دی چې سر سنډمه د تندي نه مې سجدې پرېوځي چې سر سنډمه د تندي نه مې سجدې پرېوځي او دغه زما د محبت د بندګۍ حد دی مجسمه دې زما ولګي د امن په تور مجسمه دې زما ولګي د امن په تور په لاس مې کېناستې چې ستړې شوې مرغۍ مجسمه دې زما ولګي د امن په تور په لاس مې کېناستې چې ستړې شوې مرغۍ حد دی پیغلې سرتوري زلمي مست لیوني شوي اتیان دا ازادي غواړي خو دا د ازادۍ حد پیغلې سرتوري زلمي مست لیوني شوي هتیان دا ازادي غواړي خو دا د ازادۍ حد دی قتل نه زیات په دې خفه یم چې قاتلم جاړي قتل نه زیات په دې خفه یم چې قاتلم جاړي دلته د جرم نه سوا د بې شرمۍ حد قتل نه زیات په دې خفه یم چې قاتلم جاړي دلته د جرم نه سوا د بې شرمۍ حد دی اول یې رور کو بیا یې مړ کو بیا یې وجړل هم شوی منظر سره بیخي د رورولۍ حد اول یې رور کړو بیا یې مړ کړو بیا یې وجړل هم شوی منظر سره بیخي د رورولۍ حد دی زیشان ماشاءالله تا ته به یو کلام ډالۍ کوم میله د هر یو شی پکې په لس پاکستانی دی میله ده هر یو شی پکې په لس پاکستانی دی انګور د کابل ښه دي خو دا رس څوک پوهېږي هغه به پوه شي میله د هر یو شی پکې په لس پاکستانی دی انګور د کابل ښه دي خو دا رس پاکستانی دی اسلام کوئ شریعت چرته دی او کوم دی راځي به را روان به وي خو بس پاکستانی اسلام کوئ شریعت چرته دی او کوم دی راځي به را روان به وي خو بس پاکستانی دی هولیه د مسلمان ده رواجونه د هندوانو مندر د شیوجي خپل دی خو جرس پاکستان هولیه د مسلمان د رواجونه د هندوانو مندر د شیوجي خپل دی خو جرس پاکستانی دی ما ویل سپوږمۍ درځم به خو یو ستوري اواز راکو یقین مې نشي تا کې دغه وس پاکستان ما ویل سپوږمۍ درځم به خو یو ستوري اواز راکړو یقین مې نشي تا کې دغه وس پاکستانی دی او دوکه ده که دا یو لوښې دوکه ده که دا لوښې د جاپان په نوم خرڅېږي دوکه ده که دا لوښې د جاپان په نوم خرڅېږي ته یو رقیبی ما ته که دا کړس پاکستانی دوکه ده که دا لوښې د جاپان په نوم خرڅېږي ته یو رقیبی ما ته که دا کړس پاکستانی دی زه راغلم د مکې نه خو اعتبار په ما ونه کړي په وینه کې مې هغسې هوس پاکستان زه راغلم د مکې نه خو اعتبار په ما ونه کړي په وینه کې مې هغسې هوس پاکستانی دی او په دغه امید مه کښېنئ چې زه به ګټه راوړم که زړه مې د خالد دی خو د آس پاکستان په دغه امید مه کښېنئ چې زه به ګټه راوړم که زړه مې د خالد دی خو د آس پاکستانی دی یقین مې تر ړومبي رکاته نه شي چې به ټینګ شي مشکوک یم په ځان کړی مې اودس پاکستان
یقین مې در لومبي رکعته نشي چې بټینګ شي مشکوک یم په ځان کړی مې او دس پاکستانی دی او خبرې د انصاف کوي خبرې خو یې ټیک دي تقریر مزیدار کو خو کس پاکستانی خبرې د انصاف کوي خبرې خو یې ټیک دي تقریر مزیدار کو خو کس پاکستانی دی یقین مې نشه دینه چې سرباز سړی پیدا شي صدا او به خالص نه دي سنس پاکستان یقین مې نشي دینه چې سرباز سړی پیدا شي صدا او به خالص نه دي سنس پاکستانی دی نور هیڅ په دې وطن کې د منظر اختیار کې نشته منظر به بهر څه وایي خو بس پاکستان د مخ د تماشې نه نظر ستړی ستړی پروت دی د مخ د تماشې نه نظر ستړی ستړی پروت دی او په زړه کې زما درد په پرهر وریاضو مخه پریږدئ سانحه کېږي لګیا ده وریاضو مخه پریږدئ سانحه کېږي لګیا ده افق دی او په مټو انور ستړی ستړی وریاضو مخه پریږدئ سانحه کېږي لګیا ده افق دی او په مټو انور ستړی ستړی پروت دی دا تورې مرسډیزي د لږ دلته په کلار ځي دا تورې مرسډیزي د لږ دلته په کلار ځي بې کوره زوی د مور په څادر ستړی تورې مرسډیزي د لږ دلته په کلار ځي بې کوره زوی د مور په څادر غلی غلی پروت دی او دوبۍ پتا کېدی شي زلزله بیګا ته راشي دوبۍ پتا کېدی شي زلزله بیګا ته راشي پښتون د پسرو شګو نهر ستړی د مور نه مې څو ځله پراټه پرېوته کور کې د مور نه مې څو ځله پراټه پرېوته کور کې څوک اوږې مې کوڅه کې بهر ستړی د شپې څادر تې واړوه مالکه چې راپاسي د شپې څادر تې واړوه مالکه چې راپاسي د حسن په لیمو کې سحر دا واخله قسمونه دا وادي بس نور مې معاف کا دا واخله قسمونه دا وادي بس نور مې معاف کا بس تا نه مې سینه کې باور ستړی ستړی پروت دی ملا دې نن بانګ د سحر مولا نه د نن بانګ د سحر خدای د سره هیر کی د پیغلې په جولۍ کې مې سر ورځم چې لږ د ژوند د امید توان پکې پیدا کړم ورځم چې لږ د ژوند د امید توان پکې پیدا کړم قیامته ستا کیسونه ممبر ستړی ستړی پروت دی د خان میخي تازه تورې ولاړې دي غوجل کې او د خان کاکا د میخو نوکر ستړی ستړی په دومره زوره زوره دلته مه خانده ګناه ده او دې قبر کې جانانه منظر